دمیر ټی وی چینل درنو کوم کو سلام ستړي مشي وخت مو په دې سات خبرې ټول به ته خراغلاست اسلامي امارت د ډیورن فرضي کرخه په وګړو کې نوې پوسټي جوړوي د افغانستان سرحدي ځواکونه په سویل ختیځو سیمو کې نوې امنیتي پوسټي رامنځته کوي د هیواد په سویل ختیځ زون کې امنیتي چارواکو ویلي دي د ډیورن کرخه په وګړو کې د پولو د خوندي کولو لپاره نوې پوسټي جوړې کړې دي په پکتیا کې د 203 منصور کلی اردو چارواکي وایي د دغو زون د اوو ولایتونو د امنیت د ساتنې لپاره یې کوټلي ګامونه اخیستي دي د کلي اردو د قمندان په وینا چې تر دې دمه د دغو زون په اړوندو ولایتونو کې هیڅ کومه لویه امنیتي پیښه نه ده رامنځته شوې د هیواد د نورو ولایتونو سربیره په سویل ختیځ زون کې د اړوندو ولایتونو د امنیت له تامین خلک خوښ دي او غوښتنه کوي چې د دې وضعیت د لا دوام لپاره باید کوټلي ګامونه واخیستل شي خالد امیری وایي طالبان د اسیرانو د وژلو ویډیوګانې خپرولو سره خپله ماتې پټوي په پنجشیر کې د مقاومت د جبهې عمومي قمندان خالد امیری وویل چې د طالبانو لخوا د ویډیوګانو په خپرولو په پنجشیر کې په وروستیو جګړو کې د دغې ډلې د ماتې د پټولو هڅه ده په پنجشیر کې د مقاومت د جبهې عمومي قمندان خالد امیری د چهارشنبې په ورځ په یو غږیز پیغام کې د طالبانو لخوا خپرې شوې نوې ویډیوګانې د پروپاګند په توګه وبللې خالد امیری په دغه غږیز پیغام کې ویل چې طالبان په پنجشیر کې په خپل پراخ برید کې ناکام شول چې د دوی په اند د جګړې د پای ته رسېدو په معنا دي هغه په ډاګه کړه چې په وروستیو جګړو کې له ماتې وروسته طالبانو د خپلو ځواکونو د مورال د لوړولو په موخه د قمندان یار محمد په ګډون د مقاومت د جبهې د اسیرانو وژلو ټویټونه خپره کړي دي د خالد امیری په وینا د طالبانو په وروستي برید کې د دغې ډلې تر سلو زیات ځواکونه وژل شوي دي امیری زیاتوي طالبانو په هغو ظلمونو سره چې پر خلکو یې کوي د دوی ظالم او استبدادي نظام له منځه یوسي د پاکستان پوځ وایي د خیبر پښتونخوا کرم ایجنسۍ کې پر ډیورنډ کرښه وسلوالو سره نښته کې درې پوځیان وژل شوي دي د پاکستان پوځ د مطبوعاتو او عامه اړیکو څانګې ISPR له خوا یوې خپرې شوې اعلامیه کې راغلي چې دا نښته خرلچۍ سیمه کې شوې او ګواکې وسلوالو د افغانستان له خاورې پر پاکستاني ځواکونو ډزې کړې اعلامیه کې زیاته شوې ده چې د کره استخباراتي رپورټونو له مخې د ډزو تبادله کې وسلوالو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې ده دې اعلامیه کې راغلي د ترهګرو لخوا د پاکستان خلاف اقداماتو لپاره د افغانستان خاورې کارېدل په کلکه غند و د افغانستان له خلکو غواړو چې راتلونکي کې د داسې کړنو ترسره کېدو ته اجازه ورنه کړي د پاکستان پر پوځ سربیره د دغه هیواد بهرنی چارو وزیر بلاول بوټو زرداری هم یو بیان کې دا برید غندلی او غوښتنه یې کړې چې د طالبانو حکومت باید ترهګر د خپلې خاورې له کارېدو راوګرځوي افغانستان کې د طالبانو حکومت تر اوسه د پاکستاني لوري دغو څرګندونو ته غبرګون نه دی ښودلی خو وړاندې یې په وار وار ویلي نه پرېږدي د افغانستان خاوره د ګاونډیو او نړۍ خلاف وکارول شي د افغانستان د اوسپنې پټلۍ اداره وایي له چین څخه د افغانستان لومړۍ سوداګریزه محموله بارېږي د اوسپنې پټلۍ ادارې مشر بخت الرحمن شرافت ویلي چې دغه سوداګریزه کارګو چې له چین څخه بارېږي ډېر ژر به قرغزستان او له هغه ځایه د ازبکستان د اوښ د اورګاډي تمځای او بیا د افغانستان د حیرتان بندر ته ورسېږي شرافت وویل چې دا به د افغانستان د خودکفایۍ او سوکالۍ په لور لومړی ګام وي بریښنا شرکت وایي د روانې میاشتې تر پایه به د ازبکستان هیواد ټول پورونه ورکړو د افغانستان بریښنا شرکت وایي چې د روانې میاشتې تر پایه به د ازبکستان هیواد ټول پورونه ادا شي او له هیواد سره به د بریښنا واردولو نوی تړون لاسلیک کړي دغه څرګندونې د افغانستان بریښنا شرکت اجرایوي رئیس ملا محمد حنیف حمزه د ازبکستان هیواد د بریښنا ملي شبکې له رئیس او نورو مسؤلینو سره د ویډیو کنفرانس له لارې وکړې د افغانستان بریښنا شرکت وایي چې په دغه کنفرانس کې د 2023 کال لپاره د بریښنا پیرلو تړون پر پلي کولو ټینګار د سرخان پلخمري 1500 کیلو ولټ پروژې او پورونو د تادیې په اړه خبرې شوې دي یونیسف وایي بریتانیا له افغان ماشومانو سره 1.5 میلیونه ډالر مرسته وکړه د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ اداره یونیسف وایي بریتانیا له افغان ماشومانو سره نږدې 1.5 میلیونه ډالر مرسته وکړه یونیسف پرون سه‌شنبه په یو خبر پاڼه کې وویل د بریتانیا په څه باندې 28 میلیونه ډالر مرستې به 1,600,000 کسانو ته یوه شدیده بشري مرسته اړتیا لري خواړه د څښاک اوبه او د ماشومانو د ساتنې خدمات برابر کړي دي ادارې همداراز ویلي
په دې مرسته کې به 1.4 لک ماشومانو ته خواړه او نور ضروري مواد رانیول شي. ټاکل شوی چې د دغو پیسو په یوه بله برخه څه باندې 900,000 خوارځواک ماشومانو ته ځانګړی شي. د دې تر څنګ په پام کې ده چې 350,000 کسانو ته روغتیایي او وقایوي معلومات او د څښاک پاکې اوبه برابر شي. د یونیسف د معلوماتو په اساس د بریتانیا له لورې د مرسته شوو پیسو یوه برخه به پر 300,000 امیندوارو ښځو او هغو ښځو چې ماشومانو ته شیدې ورکوي ولګول شي. زلینسکی وایي اوکراینی پوځیانو له روسي ځواکونو سلګونه سیمې بیرته نیولې. د اوکراین ولسمشر ولادیمیر زلینسکی وایي د اوکراین پوځ د هیواد په شمال ختیځ کې له سلګونه ښارونو او ښارګوټي روسي ځواکونه ایستلي او د ازادو شوو سیمو د ثبات چارې روانې دي. زلینسکی تیره شپه ملت ته په وینا کې وویل چې اوکراین له روسي ځواکونو څخه د بیرته نیول شوو پر څه باندې 4,000 کیلومتره مربع سیمې کنټرول ټینګ کړی دی او پکې د ثبات د ټینګښت هڅې روانې دي. اوکراینی ځواکونو په خارکیف سیمه کې د سپتمبر له 6 راهیسې د روسي ځواکونو په وړاندې د تهاجمي عملیاتو په ترڅ کې د ګڼ میشتو څه باندې 300 سیمو د نیولو ادعا کړې ده. روسي ویلي چې له اوکراین سره د جبهې د لومړۍ کرښې په اوږدو کې یې بریدونه دوام لري او اوکراینی ځواکونه یې تورن کړي چې په بیرته نیول شوو سیمو کې له ولسي وګړو سره ناسم چلند کوي. د بهرنۍ اسعارو په وړاندې د پاکستاني روپۍ ارزښت بیا ښکته شوی. د بهرنۍ اسعارو په وړاندې د پاکستاني روپۍ ارزښت یو وار بیا ولوید چې پرون د پاکستان په آزاد بازار کې هر ډالر په 240 روپۍ تبادله شو. د اسعارو د کاروباریانو په وینا پرون سه‌شنبه پاکستان پانکونو کې یو ډالر په 232 روپۍ خو په آزاد بازار کې په 240 روپۍ تبادله شو. صرافان وایي د روان سپتمبر له لومړۍ څخه د ډالر په وړاندې د پاکستاني روپۍ ارزښت په لوېدو دی او په تیرو 14 ورځو کې ارزښت لږ تر لږه 10 روپۍ لوېدلی دی. تر دې مخکې هم د ډالرو په وړاندې د پاکستاني کلداري ارزښت ریکارډ کچې ته ښکته شوی دی. ټاکل شوی سبا ازبکستان کې د شانګهای سازمان دوه ورځنۍ سرمشریزه پیل شي. په دې ناسته کې به د دولتونو مشران او څارونکي ګډون وکړي، خو طالبانو ته پر افغانستان د واکمنو په توګه د ګډون بلنه نه ده ورکړل شوې. افغانستان چې د دې سازمان د څارونکي هیواد په توګه غړیتوب لري، له دې مخکې به یې هر کال په هره سرمشریزه کې ولسمشر یا په حضوري او یا هم په آنلاین توګه ګډون کاوه. هڅه مو وکړه چې په دې اړه د طالبانو د حکومت نظر واخلو، خو ویاند یې زبیح مجاهد او د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویاند ضیا احمد تکل تر دې دمه زموږ پوښتنو ته ځواب نه دی ویلی. درنو لیدونکو او کتونکو، دا وه د دې ساعت خبرې ټولې. تر بیا او بلې ټولګې، د خدای په امان. قیشي